بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان په تیر شل کلنه جګړه کې په زورګونه دنګ ځواني ماشومان افغان مرمن د دې جګړې معلول کندې اتمان تر شا پرې هودل د دې جګړې پایله دا و چې یو شمیر افغان معلولین د ناوړه اقتصادي وضعیت سره مخ شو او اوس هم د فقر تر کرخې لاندې ژوند تیروي تر ډیره دغه معلولین که څه هم د تیر حکومت پر مهال ثبت شوي خو اوس یې اندېښنې دا دي چې امتیاز یې په وخت نه ورکول کیږي او له خپلو امتیازاتو بې برخې دي خو د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت چارواکي وایي په تیر دوه کلونو کې 1,30,000 معلولین شهیدان وارثین یتیمان او کونډې ثبت کړي دي خو اساسي پوښتنې دا دي چې د افغان معلولینو ستونزې او غوښتنې څه دي آیا په افغانستان کې د معلولیت لرونکو وګړو لپاره دا نړۍ جوړول امکان لري او که نه سلامونه مې ومنئ زه شغا سادات یم تاسې د شمشاد او خلق خپرونه ګورئ نی میلمه مو هم د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویان مفتي فیصل خاموش صاحب دی تر نو لیدونکو تاسې هم کولی شئ چې په خپرونه کې راسره برخه واخلئ د اړیکو شمیرې مو د سټوډیو دا دي چې 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس که برخه واخلئ او خپلې اندېښنې او پوښتنې شریک کړئ مولوي صاحب محترم کور مو آباد چې په خپرونه کې مو ونډه واخیسته پیل به یې له دې وکړو چې په تېرو دوه کلونو کې مو څومره معلولین یتیمان او کونډې ثبت کړي دي بسم الله الرحمن الرحیم په لومړي قدم کې تاسو ستاسو تخنیکي همکارانو ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته په خاصه توګه د سپېڅلو شهیدانو هغه شهیدانو کورنیو ته چا چې د اسلامي نظام د نفاذ او قیام لپاره بدرېغه او ډول ډول قرباني ورکړي الله جل جلاله دې د ټولو قرباني قبولې او منظورې کړي خاصم چې موږ ته مو وخت راک او تر څو د ګرانو هیوادوالو ستونزو او مشکلاتو پوښتنو ته جواب ووایو مننه کور ودان مهرباني په تیرو دوه کلونو کې مو څومره معلولین او ثبت کړي چې په هغې کې یتیمان او کونډې هم شاملې دي د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت تر دې دمه 6,8,905 تنه یتیمان معلولیت لرونکي وګړي او کونډې دا ثبت او رجسټر لري په دغه مجموعي ارقامو کې 1,80,409 دا یې معلولین دي 3,01,040 دا یتیمان واتیا کونډې دا مجموعي موږ سره ثبت او رجسټر دي په 1,01,000 معلولینو کې 1,16,233 دا نارینه معلولین او دې تر څنګ 1,03,00 دا ښځینه معلولین موږ سره ثبت او رجسټر دي او دې تر څنګ په دغه 3,01,000 یتیمانو کې د اسلامي امارت د سپېڅلو شهیدانو یتیمان او کونډې چې ارقام یې 1,05,040 دا موږ سره ثبت او رجسټر دي دې تر څنګ 1,09,044 د تېرې ادارې یتیمان او کونډې هغه خلک چې موږ سره دا 100 کاله په جنگ کې ښکېلو او د موږ ملګري شهیدانول بندیانولې ډول ډول تعذیبونه ورکول دا خلک له منځه تللي خو یتیمان یې موږ ته پاتې دا یا هغه خلک چې موږ سره جنگ کې ښکېلو خپله نظامي معلولین پولیس اردو کې ته خاص هغه هم موږ سره ثبت او رجسټر دي دې تر څنګ 1,05,596 دا موږ سره ملکي یتیمان او کونډې دا ثبت او رجسټر دي چې مجموعي دا چې موږ جمع کړو 6,8,905 تنه یتیمان معلولیت لرونکي وګړي او کونډې دا د مرکز په شمول په ټول هیواد کې ثبت او رجسټر دي او بله دا چې دغه د ثبت سره مو په ټول هیواد کې سمو د مخکې د روان کال د لومړیو 6 میاشتو د مساعدتونو ماهانو یا میاشتنۍ نغدي مرستو لړۍ شروع کړې وه الحمدلله په 3-4 میاشتو کې که موږ سوچ وکړو بودیجه ډېر کم وخت کېږي چې تصویب شوې ده او اعلان شوې په دومره کم وخت کې موږ په ډېر سرعت سره د بودیجې مصرف وکړو د بودیجې زیاته اندازه دا موږ د مرکز په شمول په ټول هیواد کې په هر ولسوالۍ کې په هر ناحیه کې په هر کلي کې دا توزیع او تقسیم کړه که مجموعي ارقامو باندې موږ خبره وکړو 4,00,000 شاوخوا یتیمانو معلولینو کونډو ته مو سږ کال دا اوس
د پټول هیواد کې د لومړی شپږو میاشتو مساعدتونو معاشونه یا میاشتنی نقدي مرستې او ماهانه ورکړي. مفتی صاحب، ربه شو دي ته چې کله چې جمهوریت سقوط کیږي د شهیدانو ملینو چارو وزارت تاسو ته په کومه بڼه پاتې شو او څومره کار ورته شوی و او تاسو څومره ورته کار وکړ؟ کله چې جمهوریت یا تیره اداره د سقوط سره مخ کیږي، اسلامي نظام منځته راځي، اسلامي نظام نافذ کیږي، نو د شهیدانو معلولینو چارو وزارت کې داسې څه نه وو چې موږ هغه ځای نه بیرته شروع وکړو. موږ کار کړی دلته مو له سر نه، هر کار مو له سر نه شروع کړی. لومړی په د شهیدانو معلولینو چارو وزارت کې مهم شی هغه ثبت او رجستریشن ده. او د ثبت په برخه کې دوی ویل چې موږ سره 400,000 شاوخوا خلک ثبت او رجستر دي. هغه چې موږ ډیټابیس ته لاړو، ډیټابیس کې دغه ثبت او رجستریشن نه و، ډېر کم تعداد دوی سره په ډیټابیس کې ثبت و، او هغه هم زیاتره خیالي او جعلي خلک ثبت و. داسې خلک و مثلا دی به د ګوته به یې معمولي خوږ وه، خو هلته به په ډیټابیس کې دوی سره 100% ثبت لیکل معلول لیکل شوی. ملکي خلک به نظامي برخه کې به دی معلول یا د تېرې ادارې عسکر وژل شوی عسکر لیکل شوی. دغه راز هغه خلک چې په دنیا کې به یې بیخي شتون نه درلوده، هغوی هم په ډیټابیس کې ثبت درلوده. مثلا یو وکیل دا یا یو زورواکی دا د وخت ولایتي امیر ته به لیست ورکړی، د ما دومره معلولین دي، د ما دومره یتیمان دي، دا لیست درسره صاف کړه. څومره خیالي بستونه مو له منځه یوړل او څومره کسان په هغه وخت کې ثبت ول؟ 100,000 شاوخوا یتیمان معلولیت لرونکي وګړي دا موږ له لیست څخه جعلي او خیالي باسلي. دا یو د موږ ته لویه لاسته راوړنه ده، او د بیت المال ته هم یو غټه سپما کوي. دې خلکو 100,000 شاوخوا که موږ سوچ وکړو، دې خلکو ډېرې غټې پیسې اخیستې. نو الحمدلله د ملګرو د مسؤلینو په کوشش او هڅو سره دغه خلک موږ له لیست څخه باسلي او له سر نه مو ثبت نام کړی. مثلا که په یو ولایت کې 4,000 معلولین یا 6,000 معلولین هلته ثبت و، بیرته موږ ثبت نام کړی، د خلکو سره موږ رابطې کړي، راغوښتې مو دي له سر نه مو فورمه ورته ډکه کړې او بیا مو له سر نه مشاهده کړې. نو مثلا که 4,000 ثبت دي معلولینو هلته اوس موږ 2,500 و، که 6,000 ثبت درلود هلته 3,500 4,000 ثبت لرو. نو په همدې اساس باندې موږ په ټول هیواد کې له سر نه تصفیه وکړه، له سر نه مو ثبت نام شروع کړو، دغه خیالي او جعلي معلولین له منځه لاړ. مفتي صاحب، راځو دې ته چې اړیکه لور بیا وروسته د خپل پوښتنې ته رسو. بلی السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ بلی السلام علیکم. بلی السلام علیکم، څوک؟ علیکم السلام، اړیکه مو وصله شوې، مهرباني. یعنی تاسو ته یتیمان در پاتې دي، اسلامي امارت مرسته کړې او که نه؟ نه نه، مرسته نه ده شوې. زه تلویزیون خپرونې ته ورته ناست وم، زه منډې راوړم، منډې ډېرې وکړې، څوک پیغام نه اوري دلته، او که دغه کېږي زه د کومک غواړم چې مونږ سره دا کومک وشي. سمه ده، سمه ده، دا پوښتنه موږ له مفتي صاحب سره شریکه وکړو. څنګه کېږي وروره؟ خیر دی، د تلویزیون د خلاړې نه زه واورم. سمه ده، سمه ده، په سترګو اوسې موږ درته ځواب وکړو. مفتی صاحب، زموږ یو خور والدینګر هغه خور پوښتنه ما واورېده. فکر کوم لومړی پوښتنه د تذکیرې په هکله هم وه، او بله دا ویلې چې موږ سره تر اوسه چا مرسته نه ده کړې. اول موږ هغه چا سره مرسته کوو یا هغه چا ته مساعدت او میاشتنی نقدي مرسته او مساعدت ورکوو چې هغه د موږ اصولو ته برابر وي. یتیمان ولري یا دا خپله معلول معلولیت لرونکي وګړی وي، نو یو خو دا شو. او دې تر څنګ اقتصادي ستونزه به دی لري، غریب به یي، بیچاره به یي، داسې نه چې نه یتیم وایره تر غاړې پاتې دي او تر اوسه پورې اسلامي امارت هیڅ مرسته نه ده کړې. دا پروسال ته په ننګرهار ولایت کې په څه ډول سره روانه ده؟ بهرحال راځم پوښتنې ده، دا خو دوه درېیم دا چې مهم شرط موږ ته الکترونیکي تذکیره به هم لري. نو د خور هم فکر کوم دغه غوښتنه درلوده چې تذکیرې بخش کې دې موږ سره همکاري وکړي.
نو اول خو د خورته په کار د چي الکترونیکی تذکره جوړ کی اغه نه رسته د بیا ریاست ته عریضه کی او کله چې عریضه کیږي نو دی زایت ټیم زی هیئت زی ګوري فرم ورته ډکه یغی نه رسته دا ډیټابیس تخیزی بانکی اکاونټ ورته خلاصيږي او میاشتنی نقد مرسته ورسره کی کور مو دا اړیکه لرو ولی السلام علیکم سوک لکم زای څخه سلام علیکم خیر ده قرایلی تاسو ته سلام او زموسی ته سلام او زموسی ته نو یو پښتنه لرم علیکم سلام مهرباني ورور سوک لکم زای څخه ماډی کني ولی مې اول ورور د ما دغه دی اشغونی په حکومت کې او د کلی په حکومت کې کتابه د ورور د خپل مجاهد ده ما زمي ته سپیږه کې کا شلا چې دې مې هم قرار چې ما ماشي ټول پاتې شي دي چې ما ماشي را کولې شي او کني شي را کولې یعنی تاسو ثابت یاستای دی هغه د شهیدانو مالینو چارو وزاره سره ما دا معلومات دې اخلا راځي سلام علیکم سلام علیکم مهرباني مفتشه د غورور پښتنم صحیح من درک نکړه خو به هر حال دا ویل چې زه په تیر جمهوریت کې تیر ادارې کې سافت ور سره ما ته د معاش راکې کې نه راکې زه خپل مجاهد نو هو بالکل د من پروسه کې الحمدلله تبعیز لمنزت لاله خلق چې په تیر اداره کې موږ سره جنگ کې کېلو نظامی خلکو مخکې ما یادونه وکړه پولیس اردو کې دا هغه خلکو ته ورکو نیو مجاهد یا یو ملکی وګړه هغه ته څنګه نه ورکو خو شرط دا ده چې اول فورما ډکه شي الکترونیکی تذکره ولري سفتی نام وکې او تاسو د کور او د ځای یا تاسو خپل نږدې نه مشاهده وشي هغه نه وروسته پورما ډیټابیس تخیزی تا ته د معلولیت یا د یک کور کې یتیمان لري یتیم کار تر کول کیږي که معلول معلولیت کار تر کول کیږي بانکی اکاونټ در تخلاصیږي دا یو څه پروسس دی دا مراحل دی دا باید تر سره شي هغه نه وروسته ستاسو اکاونټ ته میاشتنی نقد مرسته او مساعدت حواله کیږي مفتی صاحب په همداسې ګڼ نورو ولایتونو کې که پکتیا وبولو که لوګر وبولو که ننګرهار وبولو همداسې یو شمېر نورو ولایتونو کې هم همدغسې شکایتونه دي چې د تاسو ریاست سره ثبت دي شپږ میاشتني معاشونه هم نه دي ورکړل شوي په دغه برخه کې تاسې ملت ته څه وایي نو که خیال دی ما په خپلو خبرو کې وویلې چې درې څلور میاشتو کې موږ سلور لکه شاوخوا یتیمانو معلولینو کونډو ته میاشتنۍ نقدي مرستې او مهانۍ رسولې دي د هغوی هغه کم شی چې موږ سره وو یا کمې پیسې چې وې موږ دوی ته حواله کړي پاتې ځینې خلک پاتې دي خو موږ داسې نشو کولی چې ټولو خلکو ته په یو وار حوالې واچو دي په یو وار د ټولو اکاونټونو ته پیسې لاړې شي نه دا هېڅ امکان نه لري دلته څه مراحل دی څه اصول دی هغه به طی کیږي هغې نه وروسته د دوی اکاونټ ته پیسې ځي نو کم خلک پاتې دوی نه د موږ هیله دا ده چې کمو خلکو میاشتنۍ نقدې مرستې او مساعدتونه او مهانۍ ترلاسه کړي نو هغوی تاسو لیدلي ستاسو کلي کې به حضور لري څنګه چې هغوی واخیستل هغوی ترلاسه کړي انشاءالله تاسو ته به هم یوه ورځ لنډ وخت کې ستاسو اکاونټ ته پیسې او دغه میاشتنۍ نقدې مرستې او مهانې ځي او تاسو به هم ترلاسه کوئ خو خپل نوبت خپل نمبر ته به انتظار کوئ مفتي صاحب کله چې تاسو یو هغه ته معلول ته هغه معاش ورکوئ یا امتیازات مو ته ټاکل دي هغه معلول ته په کتو معاش ورکوئ که نه مثلا کونډې ته هم په هماغه کچه باندې معاش ورکوئ او هغه کس معلول ده مثلا هغې ته په کومه کچه هغه ورکوئ معاش اول خو دا معلول ته موږ د معلولیت کتو ته سره دوی ته موږ معاش ورکوو مثلا یو معلول ده پلج ده د هغې جدا مساعدت او مهانه ده یو معلول ده د درې اعضاو معلول ده د هغې جدا ده د دو اعضاو جدا ده د یوې عضوې جدا ده معلولیت ته په کتو سره د دوی دغه مساعدت او مهانه یا میاشتنۍ نقدي مرسته ده فرق کوي او په کار هم دا ده چې څوک ډېر متضرر شوی یا ډېر احتیاجمند دي نو هغې ته باید د مساعدت او مهانه کې فرق هم راشي هغه ته موږ باید ډېرې ورکړو دې تر څنګ کونډه هغه کونډه چې او نکای نه کړی یا بیا سرفرستی هغه هم نسو هغه مهانه ورکو او بل دا یتیم فی یتیم موږ 2000 افغانۍ ورکو که هغه هر ډول یتیم خو لومړی شرط دا ده چې کورنۍ به مشکلات سره مخی او اقتصادي ستونزه به لري هغه یتیم که د اسلامي امارت د سپیشلو شهیدانو یتیمان ملکی یتیمې د تیرې ادارې یتیمې د ټولو ته من فی یتیم 2000 افغانۍ ورکوو د مثال په توګه لږ به زه وضاحت هم وکړم که یو کور کې 15 یتیمان دي
او نو دی فی یتیم منگا 2000 افغانی ورکو دی خلکو منگ سرا 1000 روپے شد یتیمانو که مور نکان وکڑی نو 2000 دی آغی شوی نو شپاک سول دی سار باندی یتیم باندی 2000 افغانی شوی نو مور سرا شپاک تعداد سو دی میاشت دی منگ سرا 2000 جوڑی گی مفتی سیمان دل تراغر زوڑی کلارو بلی اسلام علیکم سوک لکم زائی سخا وعلیکم السلام زمان الخیل دا پکتیا ولا سخمدای ولا سوالی سخا تاکتا پتاواف کیا کور معباد مربانی ورور والا زده زا مایوبی هم مایوبی دا تلویزون غیر کنم دکتا که تیر کولا دا شپیغ میاشت ما سراف رو شپیغ میاشت پاتی دی شپاگو میاست ما شما خسته د شپاگو پاتی و زیل سه سه خه ما دا خو خوایته کی می کدی تیر سم شپاگو میاست ما شما کی می کنا سماده مفتی سه مهربانی اورور مو پکتیا نړی کنی ولی و دای وای ما د شپاگو میاست او د مساعده خسته تر لاس کړی مې دی نور شپاگو میاست راکو یو کنا یو وضاحت زه باید وکم د منګ دغه پروسه او ترتیب داسې دا کال کې منګ دوه ځله دی ته مساعدت یا دغه امتیازات ورکو کال دولس میاشت د شپږو میاشتو یو ځل ورکو بیا چې دا لړۍ ختمه شوه د شپږو میاشتو نور ورکو نو اوس فی الحال د شپږو میاشتو لومړنیو شپږو میاشتو پروسه په ټول هیواد کې جریان لري کله چې دا پای ته ورسېده هغې نه وروسته دومه دوره شروع کړو انشاءالله تاسو لکه څنګه چې د لومړیو شپږو میاشتو ترلاسه کړی انشاءالله زه درسره وعده کوم مطمئن اوسئ د شپږو میاشتو نورو دغه میاشتنۍ نغدې مرستې او مساعدت به هم ترلاسه هما مخکینۍ خبرو ته م راګرځو مهرباني مولي صاحب نو ما وویلې که دوی یو کور کې پنځه یتیمان یې او یو مور یې نو تعداد شپږ شو د میاشتې دوی ته موږ 2000 افغانۍ ورکوو او بیا د شپږو میاشتو یو ځای ورکوو نو دا ډېرې روپۍ جوړېږي دغه راز که یو کور کې موږ داسې کورونه هم لرو چې هلته د یتیمانو او د کونډو تعداد 150 ته رسېږي نو د دوی د میاشتې موږ سره 6000 افغانۍ جوړېږي بیا د شپږو میاشتو چې یو ځای ورکوو دا ډېرې روپۍ راځي نو د یو کور ښه ګزاره پرې کېږي ځینې کورونه داسې دي چې هغوی 10 یتیمان لري څوک دوه لري څوک یو لري نو هغه تعداد ته په کتو سره دوی ته یو مساعدت او مهنه هوا فکر کوئ چې 2000 افغانۍ د یو یتیم بسنده کېږي نو اسلامی امارات فی الحال تاسو هم جریان کې دی اقتصادي ستونزې لري مشکلات لري بندیزونو سره مخ ده د موږ هغه ملي بودیجه هغه هم کنګال د امریکایانو سره صحیح بلې خوا که د یتیمانو ارقامو تعداد ته وګورو په هیواد کې دغه راز د معلولینو ارقامو ته وګورو شپږ لکه 8000 او 950 دا موږ سره فی الحال رجسټر او ثبت دي او بله دا ځینې خلک پاتې د ثبتي نام نه هغوی د ثبتي نام لړۍ هم جریان لري نو دا بیخي غټ ارقام دي فی الحال د اسلامي امارت همدغه وسط همدغه توان ده کله چې اسلامي امارت اقتصادي ستونزې حل شوې مشکلات حل او فصل شو ان شاء الله دغه میاشتنۍ نه همدې ترازو همدې پوښتنه به مطرح کوم اړیکه لرو بلې السلام علیکم څوک لکم ځای څخه وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بے ذکر ہو جڑا خوشحال ہستی کور مابا درور مہربانی سوک لکم زای سخا ہمت دینیں گا مہربانی اور پختنہ لری دی شہیدان و ملن چار وزارت وین مک سر خبرون کی ملما دا ملنگ ایمان اور کون در سفر سلام استان دا کری پختنہ بیا مطرح کری و من خستان پوښتنه بیا مطرح کړې اول مو هغه سمه مو وانخیستله بیا یې وکړه بیا یې وکړې مهرباني چا تر څه پورنه مرسته راسره کړې وه مې کومک راسره کړی دی میرار کې اوسېږو صف تي ورسره په دغه ریاست سره دی هلته نه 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 ښه سمه ده مفتي صاحب ځواب ریاست چېرته دی ریاست یې هم اړوند ولایتونو کې ده او تاسو هلته څومره یتیمان لرئ اړیکه پرې سمو سیمې روانې دغه ورور له ننګرهار نه اړیکه نیولې وه دی وایي چې موږ تر اوسه موږ سره چا کومک نه ده کړی اقتصادي ستونزې وه البته نو اول خو دا معلومه نه شوه چې دی یتیم کورنۍ وه یتیم وه او یتیمان وایي راپه غاړه نو لومړی شرط موږ ته دا ده چې دوی باید موږ سره ثبت وي دا چې د خپل خبرو کې ویل چې ما ثبتي نام نه ده کړی ریاست چېرته نو هلته په ننګرهار کې تاسو پوښتنه وکړئ
د شهدا او معلولینو ریاست دا مشهور ځای ده، کار عمر اجتماعي او د موږ د شهدا او معلولینو ریاست دا په یو ځای دی او غاړ ځای ده، مشهور ځای ده. که هرې رکشې والا نه پوښتنه وکړي چې د شهدا او معلولینو ریاست په ننګرهار کې چېرته، هغوی به مرولي بیخي مشهور ځای ده. نو اول تاسو باید ثبتنام وکړئ، ثبتنام وروسته انشاءالله اجرات کیږي او مساعدت مهانه به ترلاسه. مفتي صاحب، په تېرو دوو کلونو کې دنګې ځوانۍ، ماشومان، افغان میرمن د یادې جګړې څخه کونډې یتیمان تر شا پرېښودل، په دې برخه کې لا هم تاسو دا اوسنۍ اړیکه مو چې واورېدله تر اوسه پورې آګاهي نه ده ورکړل شوې ده، چې ریاست مراجعه وکړي او یتیمان ورغاړي. وه په ګڼو ولایتونو کې همدغه ستونزه ده، په دې برخه کې تاسې آګاهي ورکوئ چې ملت چې کوم یتیمان کونډې ور تر غاړې دي ثبتنام وکړي. نو افغانستان داسې یو هیواد ده چې زیاته حصه یې غریزه ده، غرونه لري او لوړې ژورې، دا بیخي ډېرې لري. دې کې هغه خلک چې په دغه لرو پرتو سیمو کې اوسیږي او استوګن دي، هغوی بیا دغه وسایلو ته، ټي وي رادیو ته، تلویزیون ته، انټرنیټ ته لاسرسی هم نه لري. موږ خو دلته نورو تلویزیونونو سره، رادیوګانو سره مرکې کړي، دغه راز کلیپونه مو خپاره کړي او اکثره هیوادوال دي موږ دغه ترتیب نه خبر دي. دا چې دا یې ځان نه خبروي دا د ده خپل مشکل ده. خو موږ د دغه مشکل حل لپاره یو خبره زه بله هم وکړمه چې سږ کال مو تشکیل یو په دوه کړو، مثلا په جمهوریت کې شپږ سوه تشکیل او موږ اوس یولس. مفتي صاحب بلې، السلام علیکم. وعلیکم السلام، روجان ته جوړې؟ شکر ده، فضل الله ده، مهرباني. ورور څوک، له کوم ځای څخه؟ روجان عبدالحق یم، لوګر ولایت نه. مهرباني ورور، پوښتنه لرئ؟ مهرباني. روجان زه دلته د مایبینو امریت په لوګر ولایت کې هغې ته ډېر وارې ورغلی یم، خو دوی کله یو بانه راته کوي، کله بله بانه راته کوي. تېر نظام کې شپېته زره روپۍ مې د معیوبیت اخیستلې، دوه پښو معیوبه وم، او دوی اوس راته وایي وزارت ته لاړ شه، کله راته وایي ریاست ته بیا راشه، کله راته وایي موږ په تا باندې شک لرو. تې موږ هم حیران کړي چې موږ اوس څنګه چل وکړو. نو د مفتي صاحب نه مې دا هیله ده چې ریاست سره وغږېږي چې خلک ولې په عذابه وي. کابل ته څه ضرورت ده؟ تاسې دومره صلاحیت نه لرئ چې ما یا تایید کړي او یا مې وشړئ. تاسې خو هسې هم خپل مایوبین نیسي او پردي، دا د بل تېر حکومت ته ډېره په بده نظر ګوري. کار ته ارشه هغه کارت لری د دې سترلاسه کړم د ان پاتې حکومت کې څومره مال لرم؟ ور ور کارت لرم، کتابچه لرم، د الکترونیکی تذکره لرم، هر شی لرم. یعنی دوی درته وایي په یو باندې بل باندې نه غواړي امتیازات ترلاسه کړی؟ نه غواړي، نه غواړي. روزانه چې دې ما کار خلاص بیا کله راته وایي کابل ته لاړ شه، کله راته وایي په تاسو موږ شک ده، په مدیر صاحب مال شي شک دې دغه هغه لا وایي. خو بس هغه رئیس لا ښه ده، نه نور کار مدلانه دې. څومره امتیازات مو پاتې؟ امتیازات مو د دې کال بیخي اخیستي نه دي روزانه. سمه ده، سمه ده، کور مو آباد. عبدالحق ورور مو مفتي صاحب لنډه دمه لرو، همدې پوښتنې ته بېرته راستو. بیا درنو لیدونکو، وضو لنډې دمې ته له دمې وروسته هم د شمشاد او خلق خپرونه دوام لري، ملتیا مو وکړئ. درنو لیدونکو، د شمشاد او خلق خپرونه دوام لري. مفتي صاحب، رازو لوګر نه زموږ ورور اړیکه نیولې وه. جمهوریت کې هم د لوګر ولایت د شهیدانو او ملینو چارو ریاست سره ثبت و، او ویل کېږي، وایي ورته ویل کېږي چې کارت هم لري، هغه هم لري. بیا هم په بېلابېلو بهانو ورته ویل کېږي چې لاړ سئ کابل ته، لاړ سئ یو ریاست بل ریاست یې ګرځوي. ولې دغه ورور سوال ما واورېده؟ زه فکر کوم د دغه ورور په معلولیت کې د موږ ریاست څه شک او اشتباه لري. په همدې اساس باندې دته کله یوه بانه کې وایي کارت هم لرم، کارت هم لري. خو بهرحال، خو مهم دا ده چې باید ستونزه حل شي. نو د ستونزې د حل لپاره ښه خبره دا ده چې اول خو رئیس سره دی وویني نږدې نه، او ورته ووایي چې ما مشکل را حل که زه یا ما جواب کوو، یا راته ووایي چې ته مستحق یې. تر څو چې دی رئیس سره ونه ویني نو خامخا لاندې، خو هغه به څنګه ریاست؟ نو هېڅ مشکل نشته، هېڅ مشکل نشته. دا یې کولی شي. د موږ هر ولایتي رئیس سره
کولای شي معلولین یتیمان دی دا نږدې نه ویني دی کې مونږ کومه ستونزه نه لرو. بله ده کله چې د یو چا په معلولیت کې اشتباه وي، شک وي، هغه صحیح نه معلومیږي، هغه په وزارت کې مونږ یو هیئت ټاکلی، نو دوی اړوند رئیس یو خط ورکوي په وزارت باندې هغه هیئت ته چې د دغه کس دا ستونزه به حلیږي. او اطمینان ورکوو، ولې چې مونږ دلته ورته هیئت دي دغه ستونزې لپاره. دا یوازې لوګر نه ده، نور ولایتونو کې هم دغسې کله ځینې معلولین وي هغه معلولیت کې اشتباه وي، شک وي، هغه راځي د وزارت هیئت یې نږدې نه ګوري. کله چې هیئت تایید کړه چې هو دا معلول ده، هغه ته خط ورکوي په اړوند لوګر رئیس باندې یا د بل ولایت رئیس باندې چې دا معلول در سره ثبت کړه. اړیکه لرو بیا همدې ځکې پوښتنه شته. بله، السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ سلام علیکم، زین امن لیت کندز دې چارجر یو سره نه مخاطب نه ځان ما خبرګی یو ما علیکم السلام مهرباني ما دې کتاب تم نه کار تم نه هر څه نه ما ته او دا نه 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 څه با ته را څه تا دې څه پیسې دلم دې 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 ما باندې اولاد دې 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 پیسې نه لګي سمه ده، سمه ده. پوښتنه مو وخته له کندز ولایت نه هم ورته پوښتنې تکرارېږي، همداسې په فکر کوم په ګڼو نورو ولایتونو کې به هم همداسې پوښتنه وي. وایي کار ته هم لرم، کتابچه هم لرم، ورزي ریاست ته د کندز، خو بیا هم ورته په بېلابېلو بهانو ورته ویل کېږي چې نن راسه سبا راسه، ولې دغه ستونزو ته حل لار نه لټول کېږي؟ دا خو مشکل دې ځای نه جوړ ده چې د موږ افغانان یا په ټوله کې هغه څوک چې ډېر اقتصادي ستونزه ولري یا بېچاره یي، نو عاجله ډېره کوي، تلوار کوي چې ولې د ما بل ملګري یا د ما بل کلیوال مساعدت یا پیسې ترلاسه کړي او ما نه دي ترلاسه کړي. حالانکه د موږ اصول دا دی چې هر چا ته په خپل نوبات نمبر کې خپل شای خپل حق او دغه مساعدت رسیږي، نو دې د خپل نوبت ته انتظار وي. لکه څنګه چې تا کلیوال، تا تربور، تا کم ځای کې چې ته اوسېږي، هغه خلکو میاشتنۍ نغدې مرستې مساعدت ترلاسه کړې، تا ته موږ ډاډ اطمینان درکوو، مطمئن اوسه، انشاءالله لنډ وخت کې به ته هم ترلاسه کړې. موږ داسې نه شو کولای چې په یو وار هر چا ته حوالې واچوو، نه. دا هر څه خپل مراحل لري، پروسس لري، طریقه کار لري، اصول لري، هغه ته کېږي، هغې نه وروسته تاسو اکاونټ ته پیسې ځي. نو منتظر اوسه. مفتی صاحب، لوګر کس هم ویل چې له یو کال راهیسې ځي ریاست ته، ورته ویل کېږي چې نن سبا راسه. ده هم کندز نه اړیکه ونیوله چې همدغه ډول ورته ویل کېږي چې نن سبا راسه، یعنې ډاډ ورکوي چې دا ستونزه به حل شي. نو د موږ ته چې کومه بودیجه راکړل شوې ده، یوازې موږ ته نه، ټولو وزارتونو ادارات ته تقریبا درې څلور میاشتې کېږي چې دا بودیجه اعلان شي، او موږ ته 12 میلیارده شاوخوا دا بودیجه راکړل شوې ده. نو ډېر کم وخت کېږي موږ ته بودیجه واقع راکول شوې ده. بیا هم الحمدلله څلور لکه شاوخوا یتیمان او معلولین کونډو ته موږ مساعدت او مهانې ورکړي. د بودیجې زیات اندازه څه د پاسه 2 میلیارده انشاءالله شاوخوا دا موږ توزیع او تقسیم کړې ده. نو دغه د بودیجې مصرف نه دا معلومیږي چې موږ ډیری خلکو ته خپل هغه مساعدت او ماهانه او میاشتنی نغدي مرستې دا رسولی دي. ځینې خلک پاتې دي، هغوی هم د مراحلو لاندې دي، انشاءالله لنډ وخت کې به یې واخلي. یعنې هیڅ ډول سره فساد نشته، روڼوالی شته ستاسو په اداره کې؟ بالکل، ټولو ته موږ اطمینان ورکوو چې موږ د فساد فساد کچه موږ صفر ته راوستې. که څوک شواهد لري موږ سره شریکولی شي، هغه وخت موږ اقدام کوی چې دې کې هیڅ مشکل نشته. د ما نمبر ټولو یتیمانو معلولینو دغه راز ځینو خبریالانو سره شتون لري، ټولو ته زه اطمینان ورکوم. چیرته مو فساد ولید، اول خوشتانه بالفرض و تقدیر، که چیرته بیا هم چا فساد کړی موږ سره شریکه کړي، الحمدلله موږ په وخت اقدام کوو. اړیکه لرو. بله، السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ وعلیکم السلام ورور، خیر جوړی؟ شکر د فضل دی الله د مهربانی. څوک له کوم ځای څخه ورور؟ شکر دیندار ولایت نه خبرې کوم. مهربانی، پوښتنه مطرح کړئ. پوښتنه مې دا ده چې زما د ترورځی مې دی، هغې وبیاسې مخکې ده دغه ثبت کړی معلول دی په یو طرف باندې فلج دی او اسناد یې کابل ته تللي، مکتوب هم راغی مصوفیت او دې نه هم را خلاص کړو. نو بانک پرچه هم ورکړه، پیسې هم ورته د شپږو میاشتو ورکړلې دي 5000 افغانۍ. د هغې نه پس باندې پریکړه بله ورځ موږ ورولو، تاسو باندې پریکړه نه کېږي. عمر 60 کاله دی او 58 دی،
نو نه کارت ورته یا نه باندې ټیک کولا کړه ده نو موږ ایله دار چې دا د پاره څه کوم لار وو کوم چې اور سره وو دا کوم صحیح دی چې مو صحیح نه کابل نه باندې تا پیسې نه والا کېدل او دې ته دا غل ورکول کېدل اوس کارت نه دی ورکړ او باندې ټیک مت نه کړه سمه ده مهرباني مفتي صاحب د ورور پښتنه ما واخسته ننګرهار نه اړیکه نیولې و نو اکثر یو مشکل داشتا چې هغه خلق چې د خپل د عمر لوجنا د نور توانی له لاس اور کړی د نور نشکاله چې تاګوږي او د له مشکلات سره مخي نو د معلوم نه د خپل د عمر لوجنا د لزاین نه سي فاسد نو هغه تل سفت نامي کړي پر مېډه کړي نو بیا د تم دغه میاشتنی نقد مرسته هم حواله سي خو د مشران او پریکړه اوس دا تازه پریکړه دا هغه خلک چې شپې تکلنې نه عمر لوړی نو او د دغه د عمر لوجنه د مالول شوی یا په ځای ناشتي فلجی نور مریض دی موږ نه سپته نسبته د تیر حکومت کې هم دغه پرسته باندې نیوکه وی راځو د تشهید اسلامي امارت رهبر مشر مولا حبت الله خونزاده سکل سمره بودیجه تاسو وزارت زنګړې کړی کافی ده دا خو مخکې ما ویلې محترم امیر المؤمنین شیخ حبت الله خونزاده حفظه الله د شهیدانو معلولینو چارو وزارت خاصه پاملرنه لري وخت نا وخت د منګ وزیر صاحب له مشر امیر المؤمنین حفظه الله سره لیدنه کوي ملاقاتونه کوي ورسره نو کوم بودیجه چې موږ ته 12 میلیارده شاوخوا دا بودیجه موږ ته واقع راکول شوې امید شته چې دا به کفایت وکړي ولیکې کفایت ونه کړه کمه شوه نو بیا هم موږ مشرانو ته پیشنهاد کوای شو بیرته نوره بودیجه غوښتی شو دې کې کوم مشکل نشته سمه ده اړیکه لرو بله السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه سلام علیکم له ایران سامات ګرم مفتي صاحب علیکم السلام مهرباني ورور سلام علیکم د کابل د ولایت د سرودی د ولسوالۍ مې مهرباني مې تماس کولای دا مفتي صاحب سره دوه خبرې مهرباني ورو مفتي صاحب مهرباني غږ ماوري مفتي صاحب دا وایي مې چې هغه ډډو کې منډې وهلې هو کاله منډې وهلې خولې پیندې هغه ډډو کې چې څوک شهیدان شوي دي د هغو اتمانو د هغو اتمانو بعد کته ما سره خپل ډیر شهیدان زنن په ایران کې پروت دي ډیر خو شهیدان باندې والا نو یو خو شهیدان په خاص تو کوي وړي چې الله هم په دې پوره د قیامت کې ونی شي او ونی شي چې پاډه رو کې بو چړوړي باندې جنګ ته لاو کوي و مو چې ګوري کی خو شهیدان په خاص تو کوي ګوري چې الله هم نشي او سما را وګم دا سره و چې دا څو په پوری شي هم دا څو کوي باندې کینې لګنن چې تناس خو دې وو باس تاسو کې الله به باس تاسو نه کوي چې څه پاره با کم کو کې او و چې بمو یې ورلې ده خبرې دې وو باس تاسو په لور خدای دې پار مې چې زه یې چنه وارم ما کا جنگ کړه ته کمی کا تر دې الله دې رضا ته پار مې کړه ته نن دې چنه وارم زه نن تیران ته پرو دې خو هغه وي چې مانو باس سما د کورمادان له ایران څخه اړې کې نیولې وي خپل په تیر جهاد کې سهم هم درلوده یتیمان هم ورته پاتې دي وضعیت دومره خراب او سیان د ورور ایران نړۍ کې نیولې و او غوښتنه دا درلوده یو قسم مشوره و او په ځای مشوره الله دې د تاجر نو ورکی دی وای شي هغه خلکو چې د اسلامي نظام د نفاذ لپاره قرباني ورکړي شهیدان سو مجاهدین دي د هغه پاتې یتیمان د نړۍ نشي نو موږ ډاډ درکو اطمینان درکو الحمد اسلامي امارات پر رهبرۍ کې ټول شیوخ دي مشران دي علما دي نو خپل یتیم دا هیڅکله موږ نه هېرو خپل شهید دا هیڅکله هیڅ امکان نه لري دي موږ هر ولایتي رئیس کا موږ ګورو دا موږ سره د کمیسون د وخت ملګری دي هغه خپل شهید خپ پیژني بلد د کور په کور سو ورځې مخکې ما سره یو مسؤول کس اړیکه ونیوله چې موږ په ننګرهار کې دغه شهید لرو که موږ سره څه مرسته وشي نو ما چې کله اړوند مسؤول سره اړیکه ونیوله چې دغه ورور دغسې یو مشکل لري نو هغه ډایرک دی شهید دی پلان نوم راته واخسته چې و بالکل نشه این موږ سره ثبت دی شهید دی پلان نوم دغه
هغه مسول کا سره چا چې ما سره اړیکه نیول هغه ته ما ویل مې تاسو د شهید د پلار نوم دغه نوم ده موږ سره سافته انشاءالله لنډ ورځې کې به د شپږو میاشتو مساعداتو مهانه ورته حواله شي. نو د هر شهید کور ادرس ټول دا موږ ته معلوم دي. بله ده د اسلامي امارات د رهبرۍ پریکړه دا ده د شفقت او ترحم په اساس باندې هغه خلک چې مخکې موږ سره په جنګ کې ښکېلو نظامی خلک و چا غلط کړی و خو د هغوی ووژل شو یتیمان یې موږ ته پاتې دي. نو دغه یتیمانو ته هم موږ یو شی ورکوو، هیڅ فرق نه کوو د تېرې ادارې نظامي خلکو یتیم ته هم 2000 افغانۍ ورکوو، د اسلامي امارت د سلو شهیدانو یتیمانو ته هم 2000 افغانۍ ورکوو. دا د مشرانو پریکړه ده، باید موږ دا دې ته اطاعت یې وکړو او ویې منو. موږ نه مشران ډېر ښه پوهېږي. کورم آباد بلې، السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ الو وروره، جوړې په خیر؟ شکر د مهرباني خور. وروره غټه دا چې ورته وایي یو هغه لرمه جواب لرمه که ماته یې راکړي. مهرباني. هغه ده دهلته یو مور و پلار یې دي او د یو وختني شهید مور و پلار دي، دا دهلته په میدان ناست دي. دغلته ورسره کومک نه کېږي، وایي چې دا مجارته ده، دا سابقه شهید سوی ده، دغلته مور و پلار یې حق نه لري، مور و پلار یې زو نه لري، دا طالبان دي، دا د موږ چې خوشحاله یاستو دا د دغه شهید حق چا ته نه ورکوي. په هغه دولت کې م ورکاوه، واړه ماشومان راته پاتې دي، وایي چې دا صغیر نه لري، دا مور و پلار حق نه لري، موږ تاثر یاستو، مېړه مې ځای کې پروت اکثر ګړون دا یو مړې ګوړۍ تایرانه سو دا د موږ بس خاص نه کوي، دا دولت سو دا هغه سو. تاسو د شهیدانو معلمین چارو وزارت سره سافت یاستئ؟ فکر کوم دا هغه دولت و، دا دولت چې داسې سره دوی یو هغه نه کي، خو بیا ستونزو سره مخ کېږي. ولې دوی داسې کوي؟ دا هلته په ولږ ده په تنده موږ پراته استو، د موږ ارز دوی نه اوري، ولې وانه وري. سمه ده، سمه ده، پوښتنه مو واخیسته، مهرباني. دغه خور اړیکه نیولې وه چې دلته د پلار او مور دی زوی مجرد ده او دا اوس اندازه نه لګېږي. وضاحت یې ونه کړ چې څنګه شهید شوی ده، آیا ملکي شهید و، آیا د تېر حکومت کې دنده درلوده؟ خو بیا شهید نه ده، هغه هغه ته موږ وژل شوی عسکر وایو، ولې د شهید تعریف پرې نه صادقېږي؟ نو بناء خو دغه خلکو چې مجرد وي او هغه خلک چې دوه شهیدان د کورنۍ ونور کړي، دوه شهیدان مجرد وي او اقتصادي ستونزه ولري، سږ کال دا موږ ثبتو، تیر کال دغو خلکو ته هم څه نه وو، خو لله الحمد سږ کال هغه کورنۍ چې دوه مجرد شهیدان یې ورکړي یې له دونه زیات یو اندازه هم ورته ټاکلې ده. پاتې شو د یو مجرد دې خلکو ته څه کال څه ترتیب نشته. یو شرط که چېرته بې سرپرسته یې مور و پلار یې، کولی شي سفتینامه کړي او دوی ته هم یو شی ورکول کېږي. کور محبت درنو لیدونکو اوس هم ځو لنډې دمې ته، له دمې وروسته هم د شمشاد او خلق خپرونه دوام لري. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست، د شمشاد او خلق خپرونه دوام لري. مفتي صاحب، ویل کېږي چې هرات ولایت ته سرپرست وزیر سفر کړی و، په کومه موخه هلته تللی؟ هو بالکل، څو ورځې مخکې د موږ د شهیدانو معلولینو چارو وزارت سرپرست وزیر محترم الحاج ملا عبدالمجید اخوند د هرات ولایت ته سفر کړی و. د سفر موخه او مقصد دا و چې هلته د یتیمانو مالیت لرونکو وګړو هغه کم ترتیب چې روان ده، هغه د ریاست چارې له نږدې نه وګوري، دې تر څنګ د دوی ستونزې او مشکلات واوري. نو د وزیر صاحب محترم د موږ اړوند ریاست څخه لیدنه وکړه، هلته یې د ځینې یتیمانو معلولینو کونډو یتیمانو معلولینو مشکلات له نږدې نه واورېدل او د موږ د ریاست چارې
د هغه ارزیابي وکړه چې دلته چارې نږدې نه وویني چې سره کوم روانې دي، مشکلات شتون لري او که نه لري. بله دا د یتیمانو معلولینو او کونډو د ستونزو د حل په موخه یې د اړوند ولایت له محترم والي صاحب سره هم لیدنه وکړه، او د محترم والي صاحب ډېر خوشحاله دي موږ د ریاست له خدمتونو وړاندې کولو څخه. هلته د وزیر صاحب ته ډاډ ورکړه چې انشاءالله موږ به راتلونکي کې ستاسو د کوم ریاست دلته د شهدا او معلمینو شتون لري هغوی سره به موږ همکاري لرو او موږ ته خوشحالي. موخه او مقصد دا و چې هلته د اړوند ریاست بررسي وکړي او بل د یتیمانو مالیت لرونکو وګړو ستونزې او مشکلات له نږدې نه واوري. د شهیدانو او معلمینو چارو وزارت چې د ډیټابیس سیستم غوښتل چې پیل کړي، هغه په کومو ولایتونو کې پیل شوې ده؟ دغه د ډیټابیس یا برېښنایي سیستم چې موږ ورته وایو دا په 13 ولایتونو کې اوس مهال فعاله ده. مثال په توګه پکتیا سو، کابل، لوګر، هلمند، کندهار او دې ته ورته بدخشان، سرپل، جوزجان، میدان وردګ. دغه 13 ولایت ځینې نور ولایتونو کې چې مجموعي تعداد یې 13 ته رسېږي، دي کې اوس مهال فلحال دا فعاله ده. هلته روزانه یتیمانو مالیت لرونکو وګړو ته دوی دغه برېښنایي سیستم ته خیزي او کارت ورکول کېږي. دي که معلول یې، معلول ته د معلولیت کارت ورکول کېږي، که یتیم یې، یتیم ته د یتیم کارت ورکول کېږي. او دې تر څنګ څو ورځې مخکې مو 15 نورو ولایتونو نه لکه کونړ، نورستان، کاپیسا، پنجشیر، پروان، دغه 15 ولایتونو نه مو د اړوند ځینې مدیران راغوښتي وو تر څو دوی ته موږ ټرېننګ ورکړو. نو اراده مو دا ده چې دغه 15 نورو ولایتونو کې هم په لنډو ورځو کې دغه برېښنایي سیستم فعال کړو تر څو د موږ ټول یتیمان مالیت لرونکي وګړي کونډې دا په برېښنایي سیسټم کې او په سفر ډیټابیس کې دا ثبت او رجسټر شي. ګټه دا ده، ګټې ډېرې دي. یو مهمه ګټه دا ده چې موږ ته به د ټول هیواد هغه یتیمان مالیت لرونکي وګړي او کونډې دا په ډیجیټل یا دا په دغه سیستم کې ثبت او رجسټر شي. که موږ وغواړو کله چې دوی ثبت شول وغواړو، مثلا کندهار څومره معلولین ثبت لري، نو هغه سیستم یې موږ ته دغه معلومات په یو منټ کې راکولی شي. جوزجان څومره لري، او بله ده په جوزجان ولایت کې د موږ ټولو معلولینو یتیمانو ته دغه په دغه برېښنایي سیستم کې ثبت او ټولو ته کارت ورکول شوی. دا یوه ښه خبر ده، یو د ګټور خبر ده. نور ولایتونو کې پیلېږي دا څومره سپ ترتیب او پلان داسې دی انشاءالله پاتې ولایتونو کې به هم انشاءالله سکل دغه د برېښنایي سیستم فعال شي. او بله دا چې تر دې دمه موږ 93,000 خلکو ته د دغه برېښنایي سیستم له لارې نه د معلولیت او د یتیم کارت ورکړی. نو دا هم یو غټ کار ده، 93,000 غټ تعداد ده. انشاءالله پاتې نورو خلکو ته هم همدغسې ترتیب باندې د معلولیت او د یتیم کارت ورکړو اړیکه لرو. بله، السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ بله، السلام علیکم. علیکم السلام، څوک له کوم ځای څخه ورو؟ مهرباني ورور، پوښتنه لرې مطرح کړه. زه مفتي صاحب ته خپل احترامات وړاندې کوم. مفتي صاحب نه مې دغه یو معلومات مې غوښته چې ده تقریبا د مخکني اسلامي امارات، د افغانستان اسلامي امارات په وخت کې راجستر شوی وم، ثبت شوی وم په شهدا او معلولینو ریاست کې. نو ما د جمهوریت په وخت کې مې حقوق اخیسته، زه د دواړو سترګو نه معذور یم. او دغه د دوه کاله جریانه کې ما درې ځلې هلته تللی یم، فتما مې خانه پوري کړې ده، د تذکرې او د کتابچې هغه کاپي مې تسلیم کړې ده. د آخر ځل کې د سرطان په 8 هلته ولاړم، زه رئیس صاحب د نږدې نه ولیدم، ټول شی راته بررسي کړل، فرما یې تایید کړه، موږ ته یې ویل چې منتظر اوسېږه. دوه کاله کېږي چې ما خپل حقوق ترلاسه کړی نه دی، خو دغه درې میاشتې شوې څخه مې درې میاشتې شوې چې زه په انتظار کې یم، د موږ پیسې نه حواله کېږي. درې وارې ما دغه فرمام خانه پورې کړې ده، لیدلی یم او د ما عکسونه یم نیولي دي، فرما یې بېرته هغه کړه، یعنې زه بررسي کړم. سل فیصده دی خپله قناعت حاصله چې ته سل فیصده معیوب دي، موږ سره د دواړو سترګو نه معذور یم.
سامه د پختنه واسطه مهرباني مفتي صاحب بالکل د غرور دی بغلان ناړي کني ولي وی ویل چې سومیاشت مخکې د ما کارونه پای ته رسیدلې او زه رئیس صاحب تایید کړم درې میاشتې کېږي چې ورته منتظر یم یعنی درې میاشتې مخکې د کارونه خلاص شوي دي خو بهرحال دته د موږ ډاډو اطمینان دا ده چې منتظر اوسې خپل نوبت ته ځینې خلکو مخکې ثبت نام کړی د هغوی کارونه مخکې خلاص شوي دي هغه یتیمان دي معلولین دي کونډې دي او تعداد بیخي لوړ ده په بغلان کې هم موږ چې د بغلان هغه کومه بودیجه چې دوی ته واقع ورکول شوې ده څه اندازه مصرف کړې ده موږ ته خوشحال یو نو موږ تاسو ته ډاډ درکوو انشاءالله تاسو ته به هم په خپل نوبت په خپل نمبر کې مساعدت او مهانه درکول شي ولیکه بیا هم تاسو کوم شکایت یا ستونزه درلوده زه یې ما هر وخت ما سره اړیکه نیوی شي انشاءالله موږ هغه وخت کې اړوند رئیس سره رابطه کولی شو او ستاسو ستونزه او مشکل ورسره نږدې نه مفتي صاحب په تیرو دوو کلونو کې د شهیدانو مالونو چارو وزارت سره نړیواله مرسته کړې په تیرو دوو کلونو کې مختلفو موسساتو او داسې خیریه بنسټونو بالکل مرستې کړي سږ کال موږ اوولس موسساتو ځینو خیریه بنسټونو سره توافقنامې لاسلیک کړي دي او دی اوس دغه ولس خیریه بنسټونه په بیلابیلو ولایتونو کې څه اندازه کومکونه او مرستې کوي ولې په مجموع کې نړیوال بنسټونه لکه یونیسیر روله یا نور نړیوال بنسټونه چې کوم دي دا راغلي وزارت ته وزیر صاحب سره لیدل کاته کړي دي او وعدې کړي خپلو وعدو باندې دوی بیا عمل نه ده کړی او هیڅ کومه مرستې نه ده کړی خو ځینې نور په حقیقت غوښتنه مو دا ده چې یتیم معلول کونډه دا خو د مظلوم قشر ده او که دا هر څوک یې باید لاسنیوی وشي دوی سره مرستې وشي نړیوال اکثره د حقوقي بشر نارې وهي په رسنیو کې او سوشل میډیا له لارې نه رسنیو له لارې نه چې په افغانستان کې حقوقي بشر پایمال کېږي ولیکه موږ د دوی عمل ته وګورو اصلي دا خلک د حقوقي بشر دښمنان دي یتیم معلول هغه خلک چې د سره په جنګ کې د دوی سره څنګ په څنګ ولاړو هغه یتیمان هم پاتې دي هغه دوی نه پاتې شول لاسنیوی نه کېږي مرسته نه ورسره کوي عام خلک ملکي شهیدان شول ملکي خلک شهیدان شو یتیمان دې پاتې شو ملکي خلک معلول شو تیر ادارې نظامي خو نه دې چا سره مرسته کړې او نه کوم خبرې یا کوم وعدې چې دوی موږ سره کړې عمل یې پې نه ده کړی را بسو دې ته چې مسلکي زده کړو پروسه موږ د مالونو چارو وزارت غوښتنه کولی شي په دې برخه کې دا پروسه پیلوي چې د یتیمانو البته د هغوی لپاره د زده کړو حرفوي زده کړو زمینه برابره کړي دغه پروسه په کومو ولایتونو کې پیل شوې د حرفوي زده کړو برنامه یا پروګرام یا د زده کړو څه کوم ترتیب ده دا اوسمهال د موږ د وزارت لخوا یوازې په کابل کې شروع ده تیر کال مو هم ځینې یتیمان مالیت لرونکي وګړي دوی ته مو حرفوي زده کړې ورکړې دغه حرفې بېلابېلې حرفې دي مثلا د خیاطۍ حرفه ده د کمپیوټر د هارډویر سافټویر ده موبایل ترمیم ده د برقی آلاتو حرفه ده او اوس مو اراده ده دې ته چې د جنراتور د ترمیم حرفه هم فعاله کړو د موټر سایکل د ترمیم حرفه هم فعاله کړو او نو ځینې یتیمان او معلولین دا په زده کړو بوخت دي او ځینې نورو ته مو موږ اعلان هم کړی که څوک مستحق وي او غواړي چې دغه حرفې یادې کې اوس هم د تاسو د تلویزیون له لارې نه دوی ته موږ اعلان کوو چې بالکل دوی کولی شي موږ سره رابطه وکړي او دغه حرفو زده کړو کې موږ ورته داخله ورکوو او تر څو په راتلونکي کې د بل چا په اوږو بار نه شي د خپلې کورنۍ مشکل په خپله حل او فصل کې د شهیدانو او مالونو چارو وزارت ویان مفتي فیصل خاموش صاحب کور ما ودان چې شمشاد او خلکو ته راغلی او ملت ته مو د وینا وکړه او هغوی ته مو ډاډ ورکړ مننه کور ودان ډېر خیر اوس درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې خپرونه مو لیدله د دې اونۍ خپرونه مو همدلته پای ته رسیږي تر بیا مو پاک رب سپارم لوی الله مو مل شه له لیدلو مو مننه